السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مخترم و گران و طالبان و رازی چی دنن در شروع کو رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحل العقدت من لسانی یفقه قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر لا بالشر یا فتاح یا فتاح يا فتاح افتح قلوبنا وبك نستعين آمين ثم آمين يا رب العالمين مدهو ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمرين مخترم وقران وطالبان د کتاب اتویشتم نمبر درس مونږ شروع کړو او په دې سلسله کې مونږ په تیر درس کې د فعل مضارع معروف استعمال زده کو او دین علاوه مونږ په دې زمن کې د جملې قولی او د یو داسې جملې اسمیه استعمال هم زده کو ترکیب هم زده کو چې پاره کې د فعل استعمال شوی وي یعنی خبر پکې سره راغلی وي فعل راغلی وي جمله فعلیه راغلی وي او د جملې فعلیه استعمال مهم زده کو او د یو داسې عبارت استعمال او ترکیب مهم زده کو چې په هغې کې د یو نه زیات حروف یا عطف راغلي وي نن به انشاءالله مونږ تمرین شروع کوو د کتاب د اتویشتم نمبر درس تمرین به شروع کوو او په تمرین کې به مونږ د اردو نه چې اردو نه په عربۍ کې ترجمه کول زده کوو د اردو جملو به په عربۍ ژبه کې ترجمه کول زده کوو او په دې زمن کې به مونږ د فعل مضارع معروف او د فعل امر حاضر معروف د صیغو استعمال زده کوو او دې نه علاوه به دا جملې ندائیې انشائیې دغسې د جملې امریې او د جملې فعلیې ترکیب به هم زده کوو دا تاسو وګورئ مصنف رحمت الله علیه فرمایي سوال نمبر ایک ترجم بالعربیتی ترجم بالعربیتی دا گوری مصنف رحمت اللہ علیہ لاندې سو اردو جملی ورکړی دی مصنف رحمت اللہ علیہ مونږ دا تقاضا او دا مطالبه کوي چې تاسو د دې اردو جملو په عربی ژبه کې ترجمه وکړئ نو په دې کې لومړۍ جمله دا جمیل یې خط لیلو جمیل یې خط لیلو جمیل دا خط والا جمیل خذ هذه الرساله او د دې جمیل په ځای باندې تاسو یا جمیل ویلې شي دواړه صحیح دي چې څنګه تاسو وایي جمیل خذ هذه الرساله دا جمیل دا سره دا ندا دی او دا خذ هذه الرساله دا جواب ندا دی بیا دا خذ هذه الرساله دا جمله امریه انشائیه ده په دې کې دا خذ دا سره دا د واحد مذکر حاضر صیغه ده د فعل امر حاضر معروف د گردان د دې مکمل گردان په تیرو درسونو کې ښه په وضاحت سره تیر شوی دی خذ دا د واحد مذکر حاضر صیغه ده د فعل امر حاضر معروف د گردان په دې کې دنه پټ ضمیر دی انت هغه د دې خذ فعل امر د پاره څه دی فاعل دی فاعل او دا هذه الرساله دا مفعول به دی د خذ فعل امر د پاره یا دا هذه دا اسم اشاره ده او الرساله دا مشار الی دی نو اسم اشاره او مشار الی چې را یوځای شي نو دې نه مرکب اشاري جوړیږي او دغه مرکب اشاري به د خص فعل امر دپاره څه شي مفعول به شي نو خص فعل امر سره د خپل فاعل انت او سره د خپل مفعول به هذه الرساله دې نه جمله امریه انشائیه جوړه شوه او دغه جمله امریه انشائیه د جمیل و ندا د پاره څه شو جواب ندا شو نو جمیل و ندا او خذ هذه الرساله جواب ندا دینه جمله ندائیه انشائیه جوړه شوه جمیل یې خط لیلو جمیل دا خط والا جمیل خذ هذه الرساله یہ تمہارے بائی کا خط ہے داستا ضرور خط تے هذه رسالت اخی کا هذه رسالت اخی کا په دې جمله کې دا هذه دا مبتدا دی او رسالت اخی کا دا مرکب اضافی دی او دا هذه مبتدا لپاره صدې خبر دی باقی تفصیلی ترکیب انشاءالله تاسو په خپله کولی شئ
یہ تمہارے بھائی کا خط ہے، داستا درور خط تے، حاضی رسالت اخی کا، اسے کولو، دا کولو کس دا خط کولو کا، اسے کولو، دا کولو کا دا خط کولو کا، افتحا افتحا، دا افتح دا سر دا فعل امر دے، او دا ها زمیر چکم دے دا غائب زمیر دے، دا واحد مؤنث غائب زمیر دے، دا رسالت و تراجی دے، رسالت و تا رسالت و مؤنث دے، نو دا ها زمیر دا سر دا مؤنث رالو، اسے کولو یعنی دا خط کولو کا، یعنی رسالت و تا دا ها زمیر سے دے راجی دے، اسے کولو افتح ها، دا افتح دا سر دا فعل امر دے، دا دی مکمل گردانم پتیر درسنو کی خپ وضاحت سر تیر شوے دے، اسے کولو اور پڑو، وکرا وکرا، اسے کولو تا کولو کا اور پڑو او ویل ولا، وکرا دا وہ دا سر دا حرف عطف تے، او اکرا دا فعل امر دے، جملہ امریہ انشائیہ شو، او چونکہ دا وہ حرف عطف نباد راغلی دا، او نورم پکی حروف عطف راغلی دی، دا چونکہ دا لمبی حرف عطف نباد راغلی دا، نو دا جملہ معطوفہ اول شو، دا افتحا دا چونکہ دا حرف عطف نمخ کے راغلی دا، نو دا معطوف دا معطوف نلی شو، یا دا سوئی چی دا افتحا دا جملہ معطوفتن علیہا شو، او دا اکرا دا جملہ معطوفہ اول شو، دا اکرا مکمل گردانم پتیر درسنو کی خپ وضاحت سر تیر شوی دی، پر قلم اور کاغذ لو، بیا قلم او کاغذ واخلا، ثم خوزل قلم والورکا، ثم خوزل قلم والورکا، دا ثم دا سری دام حرف عطف تے، او دین بعد دا خوزل قلم والورکا دا جملہ امریہ انشائیہ دا، او چونکہ دا دویم حرف عطف نباد راغلی دا، نو دا جملہ معطوفہ ثانی شوا، اور اس کا جواب لکو، او دا دی جواب لکا، دا دی خط جواب لکا، وکتب جوابہا، وکتب جوابہا، دا وسر دام حرف عطف تے، او اکتب جوابہا دا جملہ امریہ انشائیہ دا، او چونکہ دا دا دریم حرف عطف نباد راغلی دا، نو دا جملہ معطوفہ ثالث شوا، پا دی جوابہا کہ دا ہا دا زمیر دا دا واحد مؤنث غائب زمیر دے، او دا رسالتو تراجی دے، رسالتو دا مؤنث دے، گولتا پکی راغلی دا، او دا ہا زمیر دا سرے دا واحد مؤنث غائب زمیر دے، دام دا مؤنث زمیر شو، رسالتو دا مؤنث دے، او ہا زمیر دا مؤنث دے، نمطابقش کرے، اور اس کا جواب لکھو، وکتب جوابہا، نو جملہ معطوفتن علیہا سردخ پلو درم، اور جملو معطوفو دین سجور شو، دین جملہ امریہ انشائیہ جوڑا شو، دین جملہ امریہ انشائیہ جوڑا شو، اسے کولو افتحا اور پڑو اویل ولا، وکرا پر قلم اور کاغذ لو، بیا قلم او کاغذ ولا، ثم خوزل قلم والورکا، اور اس کا جواب لکو، او ددی جواب لکا، ددی خط جواب لکا، وکتب جوابہا، پدے کی دا اکتب دا سر دا فعل امر سیغا دا، ندی مکمل گردانم پتیر درسنو کی خپ وضاحت سر تیر شوی دے، خالد آج بیمار ہے، خالد ننصر بیمار دے، خالد ننصر بیمار دے، خالد مریض الیوم، خالد مریض الیوم، ندی جملی دا سی ترجمم تاسو کولی شئی، او دا سیم کولی شئی، الیوم خالد مریض، الیوم خالد مریض، او داسی ترکی ترجمہ مکملی شئی، خالد الیوم مریض، پکم طریقہ ہم چتاسو ترجمہ کوئی، نو انشاءاللہ درست ترجمہ سیدہ ارنگت، پدی ہر یو طریقہ تاسو ردی خالد آج بیمار ہے، ددی ترجمہ کوئی شئی، خالد آج بیمار ہے، خالد نن بیمار دے، خالد مریض الیوم، پدی جملہ کدہ خالد دا سر دا مبتدہ دے، او مریض الیوم دا سر دا خبر دے، وہ مدرسہ نہیں جائے گا، اغا با مدرسی تنزی، اغا مدرسی تنزی، اغا مدرسی تنزی، سوک خالد، ہوا لا یذهب الى المدرسه، ہوا لا یذهب الى المدرسه، دا ہوا دا سر دا مبتدا دے، او لا یذهب الى المدرسه دا جملہ فعلیہ خبریہ دا، او دا ہوا مبتدا دا پارا سدے خبر دے،
وہ مدرسہ نہیں جائے گا اغب مدرسی تنزی ولا يذهب الى المدرسه تی نو دا خو چې کلمګا د دې جملې دا وہ مدرسہ نہیں جائے گا په اسمیه سره ترجمه کول دا سی بکاو او که په جملې فعلیه سره ترجمه کول بیا وسنګ گو بس صرف لا يذهب الى المدرسه تی دا سی ترجمه به وکړو وہ مدرسہ نہیں جائے گا وہ اب مدرسی تنزی آسو کے خالد لا يذهب الى المدرسه لا يذهب الى المدرسه لا لا يذهب دا لا يذهب الى المدرسه دا شو دا جمله فعليه خبريه شو هو لا يذهب الى المدرسه دا جمله اسميه خبريه شو او لا يذهب الى المدرسه دا جمله فعليه خبريه شو باقي تفصيلي تركيب ان شاء الله تاسو په خپل کول شي بار بار دا داسې جملو ترکیبونه تیر شول بھائی شاید کیا تم اپنے شہر جاتے ہو شاہد رورا آیا تخ پل خار تزی شاہد رورا آیا تخ پل خار تزی بھائی شاید اخی شاہدو اخی شاہدو کیا تم اپنے گھر جا اپنے شہر جاتے ہو کیا تم اپنے شہر جاتے ہو انت تذهب الى بلدک انت تذهب الى بلدک په دې جمله کې دا اخی شاهدو دا سره دا ندا دی اخی شاهدو دا ندا دی او دا انت تذهب الى بلدک دا جواب ندا دی دا سره دا جواب ندا دی تفصیلی ترکیب ان شاء الله تاسو په خپل کولای شئ خو زه به هر حال چونکی جمله لږه ګرانه ده نو ترکیب به وکړو دا اخی چې کم دی دا مرکب اضافی دی دا سره دا مرکب اضافی دی اخ دا مضاف دی او یا ضمیر دا متکلم دا مضافون الیه دی مضاف و مضافون الیه چې راوځي شي نو دینه مرکب اضافی جوړیږي او دا مرکب اضافی دلته کې څه شو دا دلته کې مبدل منه شو او دا شاهدو دا بدل شو دا څه شو دا بدل شو نو مبدل منه اخی او بدل شاهدو دینه څه جوړ شو نو اخی مبدل منه او شاهد بدل دین سے جوړ شو دینه دا دانی دا شو نه دا او انت تذهب الى بلدک په دې کې دا اچ کم دی دا حرف استفهام دی او انت دا سره دا مبتدا دی او تذهب الى بلدک دا جمله فعلیه خبریه ده او دا انت مبتدا ده پر صدې خبر دی نو انت مبتدا او تذهب الى بلدک خبر دین سے جوړ شو دین جملہ اسمیہ استفہامیہ جوړ شو ځکه چې په شروع کې حمزه استفہام راغلی دی نو دین سے جوړ شو دین جملہ اسمیہ استفہامیہ جوړ شو او دا جملہ اسمیہ استفہامیہ د اخی شاهدو د پاره څه شو جواب ندا شو نو اخی شاهدو ندا او انت تذهب الى بلدک جواب ندا دین سے جوړ شو جملہ ندائیہ انشائیہ با این شاهد دلته کې دا شاهد د کلی شوی دی خدا شاهد دی شاهد با این شاهد شاهد رورا اخی شاهدو کیا تم اپنے شهر جاتے ہو آیا تخپل خار تزی انت تذهب الى بلدک اپنا پتا لکھ دو خپل پتا سکا اولی کا اکتب عنوانکا اکتب عنوانکا په دې جمله کې دا اکتب دا سره دا فعل امر دی دا فعل امر څنګه دا د واحد مذکر حاضر څنګه دا فعل امر حاضر معروف د گردان د دې مکمل گردان په تیر درسونو کې خپه وضاحت سره تیر شوی دی خپل پتا لیک دو خپل پتا اولیکا اکتب عنوانک خپل پتا لیک دو خپل پتا اولیکا اکتب عنوانک اکتب عنوانک نو امید دی چې تاسو به په نننی درس باندې بي شي وي نن د پاره ودونه کافي باقی به ان شاء الله بیا او الله تعالی دې مونږ ټول ته علم نافع را نصیب کی امين ثم امين يا رب العالمين وصلى الله تعالی على خير خلقه محمد و اله و اصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين